د اتصالات د ټولنیزې شبکو له نوې کڅوړې سره هر ورځ یوازې د 15 افغانیو په بدل کې له نړۍ سره ونخلئ. هو، یوازې په 15 افغانۍ تاسې کولی شئ چې له فیسبوک، ټویټر او واټساپ څخه ګټه پورته کړئ. د دې حیرانوونکي کڅوړې د فعالولو لپاره په پیغام پاڼه کې جی ډي اس ولیکئ او 3328 شمیرې ته یې واستوئ. د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی.